عیسی علیہ السلام د یو دریاب په غاړه را روان و. د هغه دریاب منځ کې د شګو یو ډیری اوچکی وه او په هغې د پاسه یو مزیدار کاڼی و، تک سپین غټ کاڼی، داسې ښکلی چې زړه راښکه دل کش. عیسی علیہ السلام ورته په تماشا و. جبرائیل علیہ السلام راغی وی دې کاڼي ته ډېر ډېر ګورې، وی دا الله په قدرت جوړ دی، ډېر ښکلی کاڼی دی، عجیبه دی، ورته ګورمه. جبرائیل علیہ السلام ورته دې کاڼي خوا ته لږ رانږدې شه، نور عجایبات به وګورې. چې کاڼي ته نږدې شو نو دا کاڼي کې دروازه کلو شوله، عیسی علیہ السلام دننه ورغی چې وی کته یو ښکلی انسان په مانځه ولاړو په ډېر ښکلي طریقې مونځ کوو. چې فارغ شو نو عیسی علیہ السلام تپوس وکړو د خدای نیکه بنده څونه موده کېږي دلته عبادت کې؟ وی 1500 کاله وشو. دی نور هم حیران شو. جبرائیل علیہ السلام ورته روزه چې راووت هغه پسې ور بند شو. اوس جبرائیل علیہ السلام ورته وی چې څنګه څه نور حیران شوې؟ ډېر زیات چې د ټولې دنیا د نظر نه پټ په تنهایی کې په اخلاص عبادت کوي بې ریا، او 1500 کاله دله به څومره اجر او ثواب الله ورکوي. دې ته حیران یم. جبرائیل علیہ السلام ورته وی اوس دته بله خبره کوم، نور به حیران شي، ستا نه پس محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به تشریف راوړي، د هغه یو امتی به دوه رکعته وکړي، نو د ده د 1500 کالو د عبادت نو په ډېر ثواب الله وکړي. نو په دې لږ عمل دا ډېر ثواب. محبوبتان الی الرحمن، هغه الله چې صفتي نومې رحمان دی، نو دقه رحمان ذات په لږ لږ څه ډېر ډېر اجر او ثواب ورکوي. د ده د 1500 کالو د عبادت ثواب تاله په دوه رکعته درکوي. اوس د دې نه ډېر ثواب درته وښیمه. د دې نه ډېر ثواب دا دی چې د دیني مدرسو کې دا طالبان او د استادان درس و تدریس کوي. نو دې کې که چا یو آیات زده کړ یا د دین یوه مسله چا زده کړله، نو د بني اسرائیلي بزرګ د 1500 کالو عبادت له به په 50 کې ضرب ورکړي، نو دا د یو آیات یا د یوې مسلې ثواب شو. او که یو څو مسلې چې باب د علم ورته وایي که دا چا زده کړلې، نو د دې بني اسرائیلي بزرګ د 1500 کالو عبادت له 500 کې ضرب ورکا، دا د باب د علم ثواب شو. نو په دې دیني مدرسو کې روزانه بې شمېره آیاتونه خولی شي، بې شمېره مسلې هم پکې بیانېږي، او بې شمېره بابونه د علم هم پکې وي. نو دا بې شمېره بې شمېره ثوابونه د طالبانو ته او د استادانو ته الله ورکوي. عوام پاتې شو. نو کم عوام چې حلاله ګټه وکړي او دې دیني مدرسو سره تعاون امدادو کې چنده ورکړي، نو چې دا څونه ثوابونه دا طالبان او دا استادان ګټي، دا عوام برابر په هغې کې شریک دي. ځکه چې دا دارالعلوم یوازې د طالبانو د استادانو نه، بلکې دا د طالبانو د استادانو او د عوامو په شریکه ده. نو کم خلک چې تر اوسه پورې امداد کړی دی، اخلاص یې کړی دی، آئنده اراده لري، دا ټول به ان شاء الله په دې ثوابونو کې شامل وي. الله دې د ټولو اخلاص په خپل دربار کې قبول کړي. هر چا په هر طریقه هر څومره هر څنګه امداد تعاون کړی دی، الله دې ټولو له ډېر لوی اجر او ثواب ورکړي.